بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، ده درس شروع کولونه مخکې دا خبره یاد ساتي چې په دې سي ایماني او علمي مجالسو کې ناشته د الله سبحانه وتعالى هر چاته نه نصیب کوي، او نه هر سړی په دې کې کېناستی شي. مانځه کې چې کوم آیتونه تلاوت شو، رب العالمين دخبلو كورونو تذكره كده لجمعتونو في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. آغا كورونو دا الله چه باغي كي دا الله دا طرفنا دا أمر شوه دا چه باغي كي دا الله نوم ياد كدهشي أو دا الله نوم دي بكي وچد كدهشي. يسبح له فيها بالغدو والآصال. سحر ما خام پدغی کی پاکی بیانی دا اللہ پدی کورنو کی سحر ما خام پاکی بیانی سو کی بیانی رجال. رب العالمین سب ناشنا طریقے سر دا خبر کردوی رجال دا سڑی دا اللہ پا کورونو کی ناس تا دا اللہ نوم یادول دا اللہ دین یادول دا اللہ دین ازدکول دا اللہ دین سر وقت تیرول دا ہر سڑی کار نرے رجال دا رجال دی سڑی دا دا غوی کار دے ولی اخر دوی دی جمعتونو کی کینی دوی کی اس خاص صفت سرے ورجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. دا دیسی سڑی دی چی تجارت او دنیا بچی او مال خزا او خپلوان خوب او گبشب مزی چرچی دا طول خبری پا دی سڑو بندی اثر نکی. دا سڑی تجارتی نشی منہ کولی دا اللہ دا ذکرنا، دنیای نشی منہ کولی دا اللہ دا بندگینا، خزا و بچی نشی بندولی دا اللہ دا بندگینا، دا دنیا دا مزی چرچی خنداغانی طول تقالی خوبونا آرام سکون دا طول خبری دا سڑی چکم پسی مانو سر سڑی دی دوی نشی منہ کولی دا دین دا رینا، او دا دیر گران کار دی. دا دی خبر دلاسا دا آگا سڑی دی چلا اللہ پا کورونو کی دا اللہ نم یا دی دا اللہ ذکر کیو دا اللہ پاکی بینی لوی صفت پا کی دا دی زکر چی کل پتا بانی دنیا زورورا وکنن دا کی دی نشی چی تری دا اللہ بندگی پا صحیح طریقے سر ہوگی. ما تا کی دی شی دی سو کوئی جیرا اپلانے تو گرا دنیا دار دا پلانے خو بیام سنسا دی سکو مسلمان دی دا اسلام دعوی کئی سنسا خو بکی کنن خود دیسی بندگی دا اللہ لکہ سنگ چی پکار دا سنگ چی اللہ ویلی سنگ چی پیغمبر ویلی دا حلالونا دا حرامونا زان لری ساتل اللہ چی سویلی باقی عمل کول دا سنگ چی منہ کرد آگی نا بندی دا زنمنم چی او سڑے دی دیسی چی باقی دی دنیا زور وری بچی او خزا او خوب او مزی او آرام او سکون او گب شپ او ملگری دا دی پا غبانی زوروری او دی دی دا اللہ بندگی پا صحیح طریقے سرو کی دا زن نما نما زی بلکل نما نما زکا چی دی سی دیر زین برازی چی تب دنیا شاہ تا گزاری دی سی دیر زین برازی چی حال تب خوب خرابے دی سی دیر زین برازی چی حال تب مزیخ پلی قربانی دا اللہ دین دا پارا دی سی دیر زین برازی چی ملگری با پریدی دا اللہ دا رضا دا پارا دیسی زین برازی چی تاوان بکی دا اللہ دا رضا دا پارا تاوان بھم کی دا اللہ دا رضا دا پارا استاذ سامان پروت تے با دکان کے او خرسے او اگر سامان کی عیب دے
دیزی که دا سڑی دا کم تذکره چه اللہ کرده با قرآن که رجال اللہ تلحیهم تجارت ولا بیعون عن ذکر اللہ چه تجارت بدوی اثر نکی بیع او داشین بی اثر نکی دا سڑی دیتا نگوری چه زمان بدی که تاوان ده دی دیتا گوری چه اللہ پسر ازی کیگی او پسر نخب کیگی نو دی خسپا وی وی دا مال سیده شتیل تا پا دوم رده خود دا گوری دیسی مال لی دی که گوری پلانه نقصان دی گوری دا گوری دوم رو وقت پوری چلیگی دا گوری دا حکومت تا طرف نا که دیشی سوق بعد گوری بند کلیشی او که دیشی او که دی او دا طولی خبری که دا بگی تاوان دی ظاهری بگی دست دی تاوان دی ظاهری وی ما اصل که دا تاوان ندی دا خو گٹه دا ها ظاهره که دا تاوان دی دی چی دا هر سا قربانی او تاوان تیم غاله خو دی را وجه داری چی دی پا غری جالو که دی نکمو تذکره چی اللہ پا قرآن که کرده دا دی دی تا نگوری چی زمان بکی تاوان کی گیا دی دی تا نگوری چی زمان بکی گٹه دا دی گوری دی تا چی اللہ سغواری و سنغواری نو پا دی مجالسو که ناستا دی آیت پا مناسبت سر دا خبرمی ذهن ترارا مای دمال گرو جذبه بم دیره شی او کم چی دیسی چپیز گونت که دی کل رای شی و کل رای نشی و کل آگوی تم نصیحت چی دا گوری دار چا کار نده دی مجالسو تا زن تنگول دا اللہ عبادت لوخور کول اللہ رازی کول دا دلوی کار دی کو آسان دی آگا چا تا چا اللہ ورد آسان کی لکوز گورا یو ملگره دا شپی را پاسی پا دو بجی تاجودو دا سمر لندی شپیری سمر لندی پا لس مجیو دشو پا دو بیرا پاسی دا درینی می پاوکم صدور بانی بانگوی تقریبا او دا بکی یو سور کاتا تاجودو کرو بے ویترو کرو اللہ تا او جلد دو آگای میو گوختی سهر منزر بات بی اقبل مزدوری لازی تو سوی دا دو بجی دا دری تلائی نرا پاسی دا ممولی ایمان واری ها؟ دا دیسی گب شب خبری دی خاقبلی نیشی کولی ها اگر دا کولی شی چی شپک بجی دا مزدوری ٹیم را پاسی دا کولی شی پینزه بجی گاڑی رازی کار لازی اگل را پاسی فرق پا دی دوانو کی سره ما خبر دقا کولی چی دا گو ریسی آسان ندو کچا اللہ چا تا آسان کی فرق پا دی دوانو کی داری چی اول دی اولنی تا اللہ دا عبادت آسان کرده خانیو سڑے بو چی اللہ دیتا آسان کردے بلتے ہو لینا آسانی دیتے چی آسان کردے نو پدھ کسا کمائل دے او زکر سلف صالحینو بدائیوی زیم چی تک دین دا نیکان خلق او دا مشاران خلق وسوی چی سب ایوی پدھ زمانے کی زمان بارک اگوی بدائیوی وی چی کمش پا تاجود لپا نسما چی کمش پا تاجود لپا نسما نو دا خپل طول و رز اچھی میں تیرے کڑی دا غبیا روا پس کم پا ذہن کی کم کم زکی زمان اللہ نا فرمانیا نشیوی دی چھا اللہ گو رزب تاجودو تر پانا سوالا ما زوی ما یو سڑے یوش پا تاجودو لنر پاسی آگا دا سوچ کئی یو سڑے طول عمر تاجود نکی او دا سر سوچ نشتی چیر اللہ ولی مال توفیق آخر دری تاجود نرا کئی اللہ ولی مال توفیق دا تلاوت نراکے اللہ ولی مال توفیق دا درس و تدریس نراکے اللہ ما تا ولی دا دین دا علم نخی اللہ ولی زمان مال پا دین کی نلگئی اللہ ولی زمان ما دا دین پا خدمت کی نئی استعمالی اللہ ولی مال دا روجو طاقت نراکے اللہ ولی مال دا طاقت نراکے دا نراکے دا نراکے دا چا دا سوچ کرے چا دا سوچ کرے وزا سمع اوچھے تی ورزی دی دا لس ورزی دا ذو الحجی دا دا اوچه تیوریزی بودی بنا خبر مخی شوید باز دا اللہ بندگان چی بودی کور اللہ دا حر عبادت توفق ورکی او باز دیم با غٹ پٹ سڑے بی او لحسول بطی نچا پی رکی او دا سی مزدوری با کئی جی کانی بدل ماتی و تو ایدی ورزو کی لکی عبادت رو جی باز زمان کل با گرد در لازی و کل لک تکی کی گم و کل اصل وجه دانه ری جده تکی کی اصل وجه دانه ری چی دل خوب بردی اصل وجه دانه جده ستڑی کی یا دی بیمار اصل وجه دانه عرش والا دل توفیق ناور کی یعنی زد آوی اما الحمدللہ زمانگ زنانه بکورنو کی دارو جی نیسی اکثر زنانه دارو جی نیسی زنانه احتمام دیر کی زنانه دارو جی نیسی دار نه رو جی مکمل زنانه اکثر نیسی
تل آخر سی چل لیج تا زنانو نم کمزوره زنانه دی روجه نیسی زنانه دی اللہ بندگی که زنانه تاجیدو تر پاسی سره دی کمزوری بدنه سره دی دومر کار بکور که دومر مصروفیت بچی داغوی تربیت بیماریانی یوشه بلشه او تل ابرید تاوی را تاوی چی زه زه سڑه ما رجال یو سڑی دی او یو پس صحیح مانو سره سڑی دی تا خبر از اکثر درس کی کوم او دیر خوند را لکه او زکی بار بار کوم اللہ بسورت الاحزاب کی سوئی من المؤمنین رجال اللہ وی پا مؤمنان و سڑو کی سڑی دی که اللہ دی سویلے چی مؤمنانو کی دا سی خلق شتی نا دی سیونی من المؤمنین دا مؤمنی مطلب مؤمنان سڑی پا مؤمنانو سڑو کی رجال سڑی دی نیچی پا مؤمنانو سڑو کی سڑی دی دا ممس سڑی دینا صدقو ما عاهد اللہ علی اللہ سر چی کم لوز کرد وغیر رشتی نکرد خد دا آیت دیو قول مطابق دا چا ببارکی نازل شویدت ہوئے ما دا مؤمنانو سڑو کی سڑی دی انس بن النضر رضی اللہ عنہ انس بن النضر رضی اللہ عنہ دے دا بدر دا غزان پاتی شئے ہو ولی زکر چی دا بدر پا غزا کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی سنو ویلی چیز جنگ لازم دا ابو سفیان قافلہ را روان دا گا ودرو بس لکھ خلق لارو او دیر پا مدینہ کی پاتی شو چی جنگ ہونے لے دا لکھ کسان پورے دی دا تا پسڑ کی ارمانو چی کلا خبر شو چی مومنان خو کافران و تا مخامق شید و اللہ و تا یوم الفرقان ویلی آگا ورز چی دا حق و دا باطل بمنز کی فرق را وسته دی دا دا پزرلوی ارمانو علاوی تاور دا کافران و سر مخامق که دو وزا بکی نوم دا سن اشنا سلی دی یعنی دیر دی ارمان که چی زیر تورو پا سورو گلان دیوی دی دا ارمان که چی زیر دا تورو لان دیوی او دا تورو دی گزارونو تا ولار دا وزا دا ارمان دی خیر دا بے بیوی چی که اللہ بل ورز را وستگنا او دی کافران سو مقابلی لی نو دا که قرز ما دا کوم دا بدر دا ما بانیوی قرز پروت دی یو آگا جنگ کم کی چی بیم یو زور جنگ زمان گالا کی پروت دی اللہ دا وحود ورز را وستگ سخ جنگ شیو آگا او دی دیسی ورننو تو دشمن پا دی منز کی دیسی ورننو تو ورک شو بازو ملگرو توی وی پلانیا لگ گزارا لگ سبر وی اقوا شید دی پا اللامی دی قسمی وی کم رب چی پیدا کرے ما دی احود دی غر نما تر جنت خوش بورا زی خا جنگ ختم شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آمرو کو مڑیو گو رہی زخمیانو گوری دا طریقہ وا سیرت تا سوری دلے دا جنگ چی بختم شو دا طریقہ وا بعضو خلکو خپل مسلمانان خپلوان امون دو جائے شہیدان شیو بعض زخمیان پراتو اگول پٹھے مٹھے وشو انا سبن نظر نشتی اچھی شو خوری رالا خوری رالا وی زمان رور اگو تے مگم نرے دے مو خود دے مڑو کیو گرزی رو گرزی رو اگو سرم گرزی دا چرا خپل رور پیدا کم یوزی کی یو کس پروت تے ٹوٹے ٹوٹے خاملگری ورلو چی دے گورو کتورا کتوری دیسی بدلائی پینر آتو جدا بملگرو کسوک دا خوری وی داری دا انس تے دی گوتو دی بندونو نیو پی جندو او خوری و دا غصر وقت تیر کڑو نو دی بازو نخو نیو پی جندو وی داری داری انس انس داری اللہ اتونی نازل کو پیغمبر بندی من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهد اللہ علی اللہ پا مؤمنان سڑو کی سڑی دی اگر اللہ وزیرشتی نگو کمی جل اللہ سرکڑا پا انس بان قرز پروتو او سمی ادا کرو دی کافرانو نے پا آگا ورز دا سرون الوزیولی دی خب اخفل بکم ٹوٹی ٹوٹی شای چا پی جندو منو آگا خواب جی خور را لگی و پی جندو ویداد انس اس دی سڑی تا اللہ ویدہ پا مومنانو کی سڑے رہے ہو دم سے سڑے رہے کینا دی رتبیت رسید دی مرتبیت رسید دا صرف پارمانون نکی
چې زه به په دغه کسانو کې راشم چې الله ورته په قرآن کې رجال ویلي، زه به په رجالو کې شمار شم او زه دنیا له نقصان نه ورکوم، زه به په دنیا زه به په رجالو کې شمار شم او زه بچي او ښځه او مال او دولت او مزدوري او دیاړي دا زه په دین باندې اوچتوم او زه به په رجالو کې شمار شم، زه به په رجالو کې شمار شم زه درس ته نه کینم، زه په رجالو کې شمار شم زه مونځ په جومات کې نه کوم، وایي زه به په رجالو کې شمار شم زه یو ریال د الله په لار کې نه لګوم، زه به په رجالو کې شمار شم زه بچو له دیني تربیت نه ورکوم، زه به په رجالو کې شمار شم زه له دین خادم نه ګرځم، زه به په رجالو کې شمار شم او زه له چا مرسته نه کوم، غریب یتیم چا سره مرسته نه کوم، چا سره منډه نه وم، زه به په رجالو کې شمار شم قرآن نه ویم، حدیث نه ویم، قرآن نه رالم، یادوم نه، د علماو سره کینم نه، او زبا پر رجالو کی شمار شما. دا خوبونه دی، دا سری خوبونه دی، دا پالتو خبری دی، دیسو غار سر ارمان که چیزم پا دی آیت که دن را من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهد الله علی، دا اللہ سر کڑه لوز رشتینه کڑه، دا تاسو که کمیو نغواری چیز پا دی که کمیو نغواری چیز دی کرانه شما، هر یو دا غواړي چې زه په دې هیت کې دننه راشم، خو دا د دې هدف پورې بغیر عمل نه، د دې هدف پورې دا صرف ارمانونه دي، یا بل تعبیر به وکړم که صحیح، د دې هدف پورې دا تشي هواګانې دي، دا تشي هواګانې دي ځان سره جیب کې کېده، ها دا مې ارمان دی او په دې پسې محنت کوم او کوشش کوم، منم دا خبره او دام منم. انس رضی اللہ عنہ او دا غبشن رجالو ترسیده دا ناممکنه دا، خدا اگوی پا لار خطلیشو کنه، دا اگوی پا نقش قدم خطلیشو، ها منم کم زوری اگوی پا سفر کدیر مخ کی تری، یو سڑی دا مکی تروان دے او نو اگاڑ بسر دے، یو سڑی دا مکی تروان دے پا سکوٹر باندی، بیام دا سڑے خیلے روان خودے باغلار کرنے، منم چی سکوٹر ہو دا گاڑی مقابلے نکی گا اسر گاڑے نہیں دے، خودے مروان پا دا گاڑے دے سیدہ کمزور دے، کل ادری گی کل سکوٹر خراب شی، کل دیسترے شی، کل گرمی، کل سیلی، کل غبار، کل یوشی، کل خو روان دے، نزان کو کم سے کم دیسی که گنا چی دا دی اوچھے تو خلقو پا نقش قدم خو روان شی، چی تا باندی تجارت دنیا خز و بچی خواہشات ملگری مزی چرچی خنداغانی مجلسونا چکری، چی دا ہر سا دا طول دا پتا باندی گوری زورور نشی چی اللہ دین دا نپاتی شی، چی دا ہر سا تا قربانی دا اللہ دین دا پارا، چی آو اس خبرنا که دنیا تا لگه نقصان رسی ده خویز خبرانه، لکه پا دی دیری مثالون دی کتابونو که علماء را نقل کردی دی خصوصا ده سیرت ده کتابونو چو گوری چی ده دین مشرانو با سنگ دین لتوجهور کولا، وز گوری منگوی ازانوی لیشی یو سره بیان پا دکان که ناستی، یو سڑے بیام دیاڑے کی لیا ہے، یو سڑے بیام پکٹ کے پروت تھے، یو سڑے بیام خنداغانی اٹھو کے ٹکالی کئی، او منز او دس نشتے، او ذکر او اسکار نشتے، او اللہ یا دول نشتے، او بس چی دا دو گرا کوزی بس دا دری، او بس دا دوے دو خختے، او بس دا یو او دا سکھا بری چی کلم وزنوی اللہ اکبر اللہ اکبر، یہ سوانا ہے اللہ اکبر اللہ در سن لوئی دے، اللہ لوئی دے استاد دے دیارین لوئی دے، اللہ لوئی دے استاد دے بچون لوئی دے، اللہ لوئی دے استاد دے دنیا لوئی دے، اللہ لوئی دے استاد دے خواہشاتونا استاد دے خوبنا استاد دے آرامنا استاد دے گراکنا، دائی معنی دا نوچہ اللہ لوئی دے دا ہر سن نبیاد اگر دا پارا پرید ہر سن، دائی معنی دا نو نصیحت قیمتی ہو اگر کہ زمان درس جائے لگوانی ہو ہو دا زمان ذہن ترا گئی دا ایتونو سر چی کلمہ مانزکی دا ایتونو ہوئی آسی ذہن موتلار چی دام سوچت خلق تی
چې الله ورته وایي چې رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. صرف یوه خبره او په دې باندې دا نصیحت ختموم، هغه ده اخیر په دوی دا تجارت ولې نه زورور کیږي، د دنیا پې ولې نه زورور کیږي چې له دیني کمزوری شي؟ وجه یې څه ده؟ يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. الله يدو يريك دا غورزين بك مورد شبه دا زلون و دا ستر يولي رولي دو دا قيامتنا يريك زكا دا با حالي دي نو چا مخيطي چه قيامتي، چا مخيطي چه قبري، عذابي، جنتي، دا الله رزاي نو آغا تبدا الله بندگي سانشي. دې کې دې نصیحت کې خوشحالي د هغه چا دپاره چې کوم ملګري څه نصیږی دي، د الله بندګي کوي، په دې دیني مجالسو کې کښېني او دین زده کوي او نورو ته یې ښیي. داسې ملګري دي چې هغه د لرې نه راځي، داسې ملګري چې هغوی له خوب ورځي، داسې دي چې هغه بیماران دي او ډېر کارونه دي. یو وخت کې ما رمضان کې به د قرآن کریم تفسیر کوو د اوراق دوه میاشتې چې ما ته ښکاري 2016 کال و 2016 و یا 16 و یا 17 و دې کې یو ملګری به راته وستلی نهایي پاکستان ته تلی، یو ملګری به راتو د لرې نه به راتو، هغه سې د ملا تکلیف و، خو انتهایي تکلیف وته، یو هسې کله کوي کله به دړلی شي کله په هغه باندې به سم ډړ. نو دا د ډډې لګولو دا ځای چې د ملګري چې ورته ناست د دې نه شاته درځي کې به پروت پروت به و، ځکه چې هغه درس به ډېر وګېدو ماسپخین نه بعد به شروع شو هغه ماښام پورې و. نو بیا ورته ورځ مونږ ووی ما تکلیف درته ډېر وي که ته دا کور کې اورې یاس وی نه، د قرآن کې او د دین کې دومره خوند دی چې له بله هغه دړه مانه هېر کړي، خو کېناستی نه شمه دغه یو مجبوري ځکه چې کېنم بیا ډېر پازابېږم، نو ځکه بس د ده به مکمل پروت به قرآن به ورسره لاس کړي. اخیری دوری د اخیره پورې و مونږ سره به راتو، او اوس هم انشاءالله امید دی چې له درسونه به هلته اوري، ځکه هغه چې کم هرس شو کم کوشش شو. هسې وایم چې یو سړي عمر ډېر وي او ملای داسې خراب وي او هغه راځي درس کې پروت وي، څومره لوی خون اخر د څه کلی دی، د هر څه ګورې په خون باندې کېږي. لکه ما ته اوس ته قصه د انس رضی الله عنه بیان کړه، څه وي ملګرو ته څه وي د وحود نه ماته خوشبو راځي، مطلب داری چې خون دا بدن ټوکړي ټوکړي کول اسان کار دی، ډېر ګران کار دی، خو دلی څه خون ورکړی و د عبادت خون چې دی وسکو که نه بیا به دلی شي خون نه درکوي، خو چې کله خون وسکي مشکل داری چې ډېرو دا خون نه سکلی، چې خون وسکي که نه دی بیا ټوکړي ټوکړي کا، خو د الله د بندګۍ نه و دینداری نه و دینه نه وړیم. الله دې موږ هم په دغه اوچتو خلکو کې شمار کړي او الله سبحانه وتعالی دې موږ د هغوی په نقش قدم روان کړي. موږ د امام محمد بن عبدالوهاب رحمه الله مبارک کتاب کشف الشبهات شروع کړو، په هغې کې دوه درسونه دو بیانونه شیو. اولنی درس کی ابتدائی خبری شیو، پا دویم درس کی بیاد دی کتاب دی نوم پا بارک خبری شیو، کشف و شبهات سمانا او شبهات ست ہوئی او کشف ست ہوئی او دی توحید اهمیت او دی مشرکان و کمزوری دلائل دی دیو بارک خبری شیو. بیا من کتاب شروع کړو چې مؤلف رحم الله وی بسم الله الرحمن الرحیم اعلم رحمک الله،
پوش پا دی خبر باندی اللہ دی پتا باندی رحمو کی دیزی پوری خبر شیو گا نا دیزی پوری خبر شیو تا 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 چوی چا اللہ دی پتا رحمو کی زن پوک پا دی استا توجو دی طرف تراری او استاز چی کل مشفقی او مهربانی نو شاگر دی خبر پا غور سراوری ذکر دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باز حدیثونو کی نقلی ملگری سر بی خبر کرو دل اس بولنی ولو خب باز رویتونو کی رزی لکه صحاب کرامو تیسی شش مارو چی دری خبری دی سی دی مثال اسی دری خبری دی سی دی چی تا جنت تا بوزی یوا گوتا بید آگا نی ولو یوا دادا دوی مدادا دری مدادا نو چی استاز دومر مهربانی چی دا شاگر لاسی نولی و دا گدا گوتو بنیش ماری یوا دادا دوی مدادا دری مدادا دا خبر با سمرا جورا دا دی شاگرد با ذهن کی شاگرد با ذهن کی کینی ذکر تا تا داوی چی دی خبر من زم پوکو اللہ دی بتا رحمو کی اس خبر دا ان التوحید هو افراد اللہ بالعبادة زن پوکو پا دی بندی چی توحید دیتوی اللہ یوازی گنل پا بندگی کی اللہ یو گنل پا عبادت کی وضاحتكو إن شاء الله أن التوحيد توحيد ده مصدر ده وحد يوحد توحيد يوشي يوكول أقول لغتك وازيها ده يعني يوشيز يوازي كول يوشيز يوغنل ده معنى توحيد بلغتك بس خلق ده اعتراض كي خصوصا ده توحيد سرچ نلغي بلو تفسر التوحيد توحيد شروع کرده ده توحید کتو توحید برو دا تکیوی پا قرآن و حدیث کشتی توحید تکی قرآن و حدیث کی کم ذکر آگا لے جواب دادی مسئلی آگا دادی چی قرآن کی دا معنی را گلی دا توحید قرآن کی زیب وزی اللہ وی زما بندگی یک یوازی ہو کئی خالیسی ہو کئی دا توحید دے گئی دوی نجی جی زمان دا ٹکے پکار دے دو ساگا دے چی اصل کی دے مسئلی سر عزت دے ٹکی مانی تے سکے دا معنی پرتے دا قرآن کی کنا قرآن کی چی خوزی اللہ دا ہوئی وی زمان بندگی کو وہ صرف زمان کو دے دے توحید نہ ہوئی لیکن منگوی توحید پا ربی کی دے تو ہوئی چی یو شیز یوازی گنل یو کول یوازی کول اللہ وی ما یوازی اگنی زمان سر سوک شریک مجھوڑا ہوئی بندگی صرف زمان ہو کئی قل هو اللہ سر احد احد یک یوازی دے نو توحید و احد خود دوی نا نا ما تر اٹکے ہو خواہ زمان پا دی معنی باندی کار نکی وزمان در اٹکے ہو خواہ حدیث کی در ازی امام مسلم دا حدیث روڑے دے جابر رضی اللہ عنہ چکلا جابر رضی اللہ عنہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا حج طریقہ بیانی حجت الوداع نو باقی کیا گوی ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اہل بالتوحید پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تلبیہ ویلے و توحید بگی بیان کرو حجیان وی کن لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک یا لا الہ الا اللہ دا بیوی دا معنی دا دی توحید تکیم شدی الحمدلو و دیز رو استا کار سری جی ماده تکیو خواه ماده دو خواه ماده دو خواه ما سری و پیری و کس خبری کولی وی وی دار فولیدین پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کڑی دو ماده ثابت کی ما یاو اللہ با توفیق سر بیشمار حدیثونی که بیت ثابتو او خواه صحیح تنگی دلی حدیثونی وی ثابت اک ما هو تثابت كله بترتيب بين خلفاء راشدين هنا أبو بكر وي عمر وي عثمان وي علي وي بيت سروان روان أنس بن مالك وي عبد الله بن عمر وي يسوع دي سنة متلازة بلين كله ما دا يسوع دي تاول بدي جرحو كبيا مخكيزو زي كذا أنا سيستري كما أو تات بينوم بينوم بآخره كتب طول وجزرة كاجي زي مذهب كنيشتي نداي يسوع شيء مرة تقول هو زي جواب ما له راجع تب دی عمل کے وی دی کہ خدا دی چی پیغمبر دا کار کڑے
ما یو دی کی دادی نه کنه دیسی حدیثو خیلی چی پایی که پیغمبر ویلی چی رفلی دینو کهی ویدی تا گوه دیگه خوی داری چی پیغمبر دا کار کرده پا دیگه رو گزاره نکی چی پیغمبر دا کار کرده حالانکه اللہ سوی لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوتن حسن پیغمبر صلی اللہ پر خکولی نمونه بس کافی دکن خواه صلو کما رأیتمونی و صلی دیسی منز کوئی لگه سنگی جیتاو زلی دلیم پا منزه نیچی پیغمبر رفلی دین کلی دو خواه زمان منزه بشه منز کوئی خبر ختمش نه نه وی دیسی حدیث او خایا چاقی قولی ده فعلی ده اللہ سبحانه وتعالی زمان زین تیو روایت روستو ما یو کتاب کلی بخواه لیو باقی تیم که ما فعلی قولی برا تو خواه ما بے بمانی وی کمی ہونا منو بے ہوا ہے میں ٹیٹ خبرو کوئی بے ہوا ہے میں بے خبز ہوئے ملازم ہوئے ہوتے منی چیزے ثابت کر ناگڑی ڈاڑو چیزا نشتی پا دی منی قولی اول خود دی دکتو گو را دی جرعت چی فعلی بے فعلی نا قولی ہوگا ہے میں سید امام زیلعی رحمه اللہ چی دام حنفی دے آغا دا روایت راولے تحقیق دا ہدایی چی کرد آگی کیا گا دا یا تخریج چی کرد آگی کیا گا دا روایت راولے چی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ او نور محدثین ام راولے زیلعی سے بوتا سیوی لی ویلا روایت سیوی لی اپر ٹاپرا چھوڑے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ یو پیر راگے منزی ہوکو او پا منزی کی رفل دینی کڑو پاولا کی بیچی رکولتو بیچی رکون را پاسی دو بیاد دویم رکات نجی دریم تر پاسی دو یو ٹولو کی رفل دینی ہوکو او بیچی سلام وگرزو ملگرو تیمخ کو دے خلکو تیمخ کو وی داغ منز دے دما چی ہوکو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کڑنے و امرنا بیہا او منگتے امر کڑے جدی سے کوئی منگتے امر کڑے دا قول نہیں منگتے امر کڑے جدی سے کوئی میں سچی عمر بن خطاب اکڑو پا دی مانے امر دے چاہ طرفنا پیغمبر دے طرفنا او سچی عمر بن خطاب کڑی بائی کرف علی دینو میں اس سے نو یہ آخری عمر پوری کڑی دیسے ایزید پاسی در مجلس موزر خدم کو میں تاسی پگڑو اڑو سرے تینہ میں تاسی خان دی در پیغمبر پوری دی سنو پوری توغی کے تڑون اڑون تا بزر سپو کمیز در ہوگو تا یہ نیم سڑی سر دا باس سڑے بھی اب خیمانی چی اللہ ماں تا چاہو جیدے سر باس کاؤ ٹیم زائشو قیمتی خبری و تویشو دا داگر دیدے حق دارنو چی دا ہوا ہو رہی دی تیرشوی روجی کی زیوزی کی یوزی تاور علی ماں او ماں سر باز ملگیری اوم جوز دی مجلس کی ناس تھی یو کس خوال اور علیم دکان تا ہو سکار ماں خبر اتر علی تا یو صدر پینزنا سو پختانا چیزے اولی دا ماں دا مولیانو خبری شورو کڑی یارا بز دی مولیانو یو داو یو بل داو یو داو یو بل داو دا اگر دا مطلبو چی دیم دا مولیانو پشان اکثر دا مولیان چی دویی سی غریبانان کمزوری یو خبر مبرا نیشی کولا خوچی سوک سوی یو غریبو تا گلا ولاد یا دا مطلب یو مای لکا مسئلہ سدا یو بس دا مولیان یو سوی یو بل بل سوی یو خبر خیر روان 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 موسر خبری کول نوی وش پلار نکه د پلار نکلار وی سنگ پریدو ماتا وی د پلار نکلار سنگ پریدو موتو میں لکه چی پلار نکه دی مثال که ظلم کرده یا زیاده کرده تمام که او میں خکول مثال دا پختانه چی بودی سورکی دا جنی ورکی تا دی بارکی سه تا دا پلار نکه سی طریقه وی دی خور لچی میراس نور کی دا پلار نکا صحیح طریقہ دا
دا پختانه چی دیو بل سره پا وڑوڑو خبرو اوران چی او پا کلونو یو بل سره رابطی نساتی آیا دا پلار نکا صحیح طریقه دا رسمون و رواجون چی جوڑ شوی دی بایی که ظلم زیادتی کی دا پلار نکا صحیح طریقه دیزی بسو خبر متوش مارلی او دا تعلیم یافته جاهلو خود تعلیم یافته سره دنیاوی تعلیم خدیر کرده او دیدوی تعلیم یافته جاهل ما توی نسو کو چی پلار نکا کردی دو مو بوی کو ما چی پلار نکا لکه سوک مرکی و بیاول خپل خور ورکی تیم ورکی نو دا بوی طریقه داره میتی زیرا پاسی دو رو وزم زا پزان خپشو چی لکه اس تا تا چاوی جدوی سر باس کو خال تا اوی مولیانو بسی خبری شروع کرو مانو بیا صبر نکی دو نو دا بازو خلکو سر باس کول وقت زائی کول دی تیم زائی کول ما تا اس تا قصی زکر کرده وکن لقمان حکیم خبال زوی تا یو نسیت دا کرده چی زویا دا کم عقل چی سڑی توب پکی نئی چی پا خبر نپوئی گی چی زد و عناد راگستی زوی ویل آغاز رو باس نکی وقت نزائی کی دا گئیو نسیت کردی رقیمتی کتابونی که علماء دا خبر زکر کردی لقمان حکیم نسیتون اکو دیر مشہور دی سا قرآن کی دو سری چی عام را نقل شیوی زکر شی یو بگی داو نو بدیز کی یو قصا دا بتا فائدی دا پار زکر کم ما یو پیر زکر کردی مو پا زنگل کی خر او اس ویوران شو خر او اس اوران پا دیشو چی اس داوی چی واخش نی او خر وی دا سرائی خر خود دلائل بینو اس چی لامنگی چی خرو او دا ور او دا سرائی سرائی زی یو دلیل مستانه مانم واخش سرائی وی خبر چی بیا دیر گرمشوی تلیوی چی باچا سیب لبیویزو زنگل باچا لی از مری لبه ویسو شیر لبه مسئله ویسو اگل پیسه لبه بڑی اگه دوان و درولی خبر وری دلی تاسوی تاسوی اگل بس اگه بیا طولوی پا انتظار دیو یا طول لجمع شیو چی وزو باچه سب سخو کم سایدره وی باچه سبوی چی اس جیل تواجه وی اس جیل تواجه طولوی پا دیده خبشو باچه سب دیو ظلم دیو کو دخو تاتم پتر چی واخش ندی او خرد پری خودو اس تی جیل تا ورواجو وی ما تم پتا دا چشنی دی و دا سزا دل پا دیور کم جده تا چاوی ری جی تا خر پوو کوا دا سزا دیر چی دی بیا دا خر سر باس کنی کی توز دا خر سر باس که دا اگر بسک بوی گی او اقبل را نیولی دلتم دیگا دا وی جیس ری دی یونی مسلی سر خبری کول اقبل وقت زی کول دی او بیا دا سر ملامت دی دا سوک چو سر باس کئی یا هر سڑے دا دی قابلوم نرے چی تو تا درنی خبری ہوگی دا خپلی درنی خبری دا خپلی قیمتی خبری دا سپکوم چی تا هر چا سر باس کئی نوشیونی سڑے بوی تازو توحید توحید کوئی خانو توحید کو قرآن کئی قل هو اللہ احد احد ستوئی احد یعنی یک یوازی یو دی وحدہو وحده سمانا یو دے یوازی دے اللہ وہ دقین توحید آغستے شو ہے گیا نا دا ٹکے وہ دا ٹکے امشتی الحمدللہ دا ٹکے امشتی او مانا خود دی دیر زیادت دا یعنی پا دی توحید دا مانا قرآن و حدیث دی دکتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی معاذ بن جبل لے جلو یمن تا نسیو تویلو فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. ده توحيد ده كان. خا إمام بخاري رحمه الله بازوي وإذا توحيد ده كان توحيد ده وابيان راويستي. ده توحيد ده كان راويستي وابيان خصوصا وإذا شيخ الإسلام ابن تيمية راغستي أو ده إمام محمد بن عبد الوهاب راغستي. يرى سرتي لونيش تسيوي. امام بخاری رحمه اللہ کتاب دا کم کتاب چی مشہور کتاب دا موجود صحیح بخاری ہوئی دا نن سد پاس
دول سو کالا مخکې دغه حدیث را جمع کړي او په دې خپل کتاب کې هغه یو کتاب یې خو دی کتاب التوحید. نو شیخ محمد بن عبد الوهاب په کوم وخت کې دا هغه کم ذکر دی، شیخ الاسلام ابن تیمیه کم ذکر دی هغه کم ذکر دی، او بیا وی و ستاسو د الحدیثو سل کاله تاریخ نشته او د توحید ته تاسو راوستئ، نو دغه امام بخاری الحدیث دی کنه وګوره هغه کتاب التوحید په خپلو خبرو کې نخلي په خپلو خبرو کې ټکراو راځي. نو توحید ته کې دا معنی خو قرآن او حدیث کې ځای په ځای ده او استعمال شوی هم د حدیث کې راغلی دی. وی توحید څه ته وایي؟ هو افراد الله بالعباده، الله په بندګۍ کې دا بندگان چې دغه کومه بندګي کوي د دې حقدار یوازې هغه الله دی. داسې عقیده ساتل الله یو ګڼل چې له ده سره څوک شریک نشتی، د الله نه علاوه چې څوک هم دی یو کس هم د هغه سره شریک نشتی، یو مخلوق هم د هغه سره شریک نشتی، دې ته وایي افراد الله بالعباده، عبادت خالص ته الله دپاره کول. ښه، عبادت څه ته وایي؟ عبادت دې ته وایي، علما داسې تعریف کوي، وی هر هغه شی چې د الله خوښي، هر هغه څه چې د الله خوښي او الله پرې راضي کیږي، که هغه وینایي که هغه عملي که هغه ظاهري او که هغه باطني، دا عبادت دی. څوک به تعریف ووایي عبادت څه ته وایي؟ که هغه وینایي که هغه عملي که هغه ظاهري که هغه باطني، دا عبادت دی. هر دا به شرط دی چې هر هغه څه چې د الله خوښي، ښه، د الله هغه عبادت خوښي چې طریقې خولي چې دا شتي، یا پیغمبر د هغه پیغمبر ویلي چې دا عبادت شتي، او تر ځان نه عبادتونه جوړوي، د الله خوښ دي، د الله نه دي خوښ. نو هر هغه عبادت چې د الله خوښ دی او الله پرې راضي کیږي، که هغه وینا ده که هغه عمل دی که هغه ظاهري که هغه باطني دی، په دې کې هر څه دننه راغلي. د زړه اعمال لکه اخلاص زړه کې دننه لېږه، دم عبادت، د الله نه یېرېده عبادت، الله باندې ځان سپارل توکل عبادت، الله سره محبت عبادت دی، دا د زړه عمل دی. ګوره الله نه امید ساتل دا د زړه عمل دی، پټ عمل دی، دا عبادت دی. ښه، ښکاره اعمال، دعاګانې غوښته، د الله نه مرستې غوښته، مونځ کول، زکات ورکول، د الله په نوم نظرانې او منښتې کول، حج لتله، عمرې لتله، خپلوانو سره خپلولي ساتل، دین زده کول او داسې بیا ځه، دا ټول په څه کې راځي؟ په عبادت کې راځي. نو شیخ وایي، وایي توحید دې ته وایي چې ته بندګي یک یوازې د چا وکړې؟ د الله وکړې. نو بیا څه وایي؟ وهو ما ندق توحيد دين الرسل الذي أرسلهم الله به إلى عباده، أو دا توحيد دا طول پیغمبران دين دي كم پیغمبران چه الله دي خبلو بندگانو تلي گلی چه الله طول پیغمبران دا توحيد دا پر علي گلی چه بندگی دي صرف و صرف دا چوشي دا الله. اصل بنیاد د پیغمبرانو در علی گلو هغه دانه دی دغه عمل کم چې توحید نه لاندې دی، دا بنیاد نه دی. بنیاد څه شی دی؟ هغه توحید دی، بیا پسې نور اعمال دی. که اوس یو سړی و چې پیغمبرانو خو دا هم ویلي چې اخلاق ښه ساتي، ویلي دي که نه دي ویلي؟ نو څه به وایو مونږ؟ اوس مرګ صاحب مخکې څه وویل؟ توحید نه بعد دا خبره، او من منو پیغمبران دیده پر راغلی چې من اخلاق خساتو، خو بنیادی مسئله الاول راشه د پیغمبرانو در راتک اولنی مقصد، اهم مقصد، بنیادی مقصد چې بندگی یک یوازی دا اللہ وشی. بلکې دا وورا پیغمبران در راتلو مقصد بل وورا، بلکه د دې ځمکې او د اسمان د پیدایش مقصد دا دی چې د الله سبحانه وتعالی بندګي دې یوازې وشي. وما خلقت الجن والانس
الا ليعبدون ما ندي پیدا کړی انسانان او پیریان مگر دې پر جما بندګیو کی عبد الله بن عباس تفسیر کې الا ليوحدون ما نه چې ما ندي پیدا کړی پیریان او انسانان مگر دې لپاره چې زما بندګی یوازې وکړي زما توحید ومني دا هغه توحید دی د دې لپاره پیغمبران علی ګری شي کنه دا هغه توحید دی چې زمونږ ټولونه د دې په باره کې لوزه غستې شي دا په فطرت کې د توحید پروت دی وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم کله چې د آدم دا بچی لا پیدام نو اگر کې تفسیر کې اختلاف دی چې د پلارانو په شاګانو کې یا آدم علیه السلام په شا کې چې ټول داګه پیدا دي په هغه وخت کې الله د دې خلقنا د لوز غست دی الست بربکم زستا سرب نیم قالوا بلا شهیدنا او یا الله تزمن ربی نو د توحید په فطرت کې پروت دی توحید په څه کې پروت دی فطرت کې مشهور حدیث ته صحیح بخاری سے مسلم کې ما من مولود یولد علی الفطره هر ماشوم پس پیدا کی فطرت فطرت سمانا توحید هر ماشوم پا توحید پیدا کی فابواه یهودانه او ینصرانه او یمجسانه مور پلارت یا یهودی جوڑے یا تی نصرانے جوڑے یا تی مجوسی جوڑے نور دے پیدا کی پا توحید بندی گوڑے نو توحید آگا سدی چی دا زمان پا فطرت کی پروت دے هم دې لپاره پیغمبران راغلي دي الله سوي ولقد بعثنا في كل أمة رسولا الله ما هر أمة پیغمبر لېږلی دی ولي أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت دا پیغمبر مولې لېږلی هر أمة ته چې زما بندګي دې وشي واجتنبوا الطاغوت او زما نه لوجې د چا بندګي کېږي د هغه نه دې انکار وشي د هغه د بندګۍ نه دې انکار وشي د دې لپاره پیغمبران راغلي دي سوره عراف هر پیغمبر واقعی لنور زم خبر بڑی رو گدش نوح علیہ السلام هود علیہ السلام صالح علیہ السلام شعیب علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام دلی طول تذکر را گلی دا بسور عراف او طول اخبر قوم تداویلی اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیر طول دا خبر کردی توحید دا ارس تم ندے کردی د دعوت په اوله کې چې څنګه ته نبوت ملو شوی دی د اولنی خبره دا کړې ده چې ای قوم زما هر پیغمبر ای قوم زما بندگی یک یوازې د الله کوي د دې الله نه علاوه بل معبود په حق باندې نشتی دا د ټولو پیغمبرانو دین دی او د دین انکار کول د دې توحید نه انکار کول د دې ټولو پیغمبرانو نه انکار کول دي څنګه اسانه خبره ځکه چې ټولو د توحید دعوت کړې دی تا چې هغه توحید ونه منو پیغمبران هم ونه منل دا خبرې ټولې د یو بل سره تړلی شي تا چې توحید ونه منو تا پیغمبران ونه منل ته چې پیغمبران نه منې ته توحید هم نه منې ځکه چې دکه پیغمبرانو توحید بیان کړی شیخ رحم الله بیا وایي کله چې دا خبر وکړې چې دا د ټولو پیغمبرانو دینو چ الله پر دین سره خپل بندگانو ته لېږلو د توحید سره فاولهم نوح پیغمبرانو کې اولنی پیغمبر څوک نوح علیه السلام نوح علیه السلام دا اولنی پیغمبر دی ها کدي څوک چې آدم علیه السلام نو آدم علیه السلام نبی دی امام احمد یو روایت راوی په کې دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم آدم نبی مکلم آدم نبی دی پیغمبر نه دی آدم علیه السلام نبی دی اولنی پیغمبر چې د ځمکې ته رالېږلی شوی دی هغه نوح علیه السلام دی نوح علیه السلام ډېر اوچت پیغمبر دی یو خو اولنی پیغمبر راغلی دویم په اولو العزم کې دی پیغمبرانو کی لکه انبیاء دی پیغمبران دی نبی و رسول رسول درجه دی نبی نا اوچه تا زکر جده تا پیغام ورکڑه شه او نبی داغ زور پیغمبر پا شریعت بانی دی ما قبعه نی وحی و دکی و حق زور بانی
بیا په دې پیغمبرانو کې څو غوره دي؟ پنځه. اولو العزم پیغمبران پنځه دي. اولو العزم مطالعه ویلي، یعنی پخې ارادې والا، پوخ یقین والا. نو پیغمبران خو ټول داسې وو. یو سړی و چې دې څه مطلب شو؟ ولې دا نورو ارادې کمزوري وي؟ نه، چېرته به دا مطلب نه لي چې دا پیغمبر د دې پلانې نه غوره دی. نو مطلب دی چې د هغه په دې کې هتک وشو، یا ولیعذ بالله د هغه بې عزتي وشو. نه، لکه اوس ګوره سورة إخلاص فزيلة تورة، سورة فزيلة ثلث القرآن، ده القرآن دريم يسوى تولي شوي، ده بل سورة ده فزيلة شدي. نوس آية ده دي ده لأسا كمان چطة ده فزيلة بيانكو، نو دي باقي القرآن يعني منغا قدر نكو سم خيال لي. ده كشان ده پیغمبرانو مسألة ده الله چې دوی ته اولو العزم ویلي، ای مطلب دا دی چې دا په هغو کې بیا ډېر اوچت دي، ټول اوچت دي، خدا په هغه اوچتو کې اوچت دي. پنځه دي. څوک؟ نوح علیه السلام، ابراهیم علیه السلام، موسی علیه السلام، عیسی علیه السلام، او بیا زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم. بیا په دې پنځو کې غوره زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی. بیا په هغه پسې څوک غوره دی؟ په دې کې د علماو اختلاف دی. بازوی ابراهیم علیه السلام غوره دی او بازوی موسی علیه السلام غوره دی، والله اعلم. ناولنی پیغمبر چې ځمکې ته راغلی دی هغه څوک دی؟ نوح علیه السلام دی. سوی شیخ وی فاولهم نوح علیه السلام، اولنی پیغمبر نوح علیه السلام دی. ارسله الله الی قومه لما غلوا فی الصالحین. الله وی نوح علیه السلام خپل قوم ته رالیږلی کله چې هغوی د نیکانو په باره کې غلو شروع کړه. غلو څه ته وایي؟ دا حد نه تېرېوتل دي ته غلو وایي. مجاوزة الحد، یو حد دی، یو پوله ده، یو کرخه ده، دې نه تاوړې، دې ته غلو وایي. لکه عرب وایي کنه غلا فی الشی، یره وایي دا پلانې په دې شي کې د حد نه وړېدلې. ښه، یو شی ګران دی، غالي ورته وایي کنه؟ وایي یا مطلب چې ریټ کې دا خبره د حد نه وړېدلې ده. نیکانو خلکو باره کې د نوح علیه السلام قوم غلو شروع کړې وه. د آدم علیه السلام نواله او د دغه وخت پورې چې د نوح علیه السلام په دې قوم کې دا شرک شروع شي، دغه وخت پورې ټول خلک په څه باندې وو؟ په توحید باندې وو. ټول خلک په توحید باندې. خو بیا د دوی د نوح علیه السلام په دې قوم کې دا مسله جوړه شوه. د څه د لاسه؟ د نیکانو خلکو په باره کې غلو. دا ډېره خطرناکه خبره. دا اوس هم زموږ په دې عجمو کې شتي او عربو کې هم شتي، خو په نسبت عجمو عربو کې لږ کم دي. یعنی یو سړی نیکمل دی، د ده سره محبت کوه، د ده قدر کوه، د ده احترام کوه، د ده خدمت کوه، د ده سره منډه وه، د ده سره محبت د ایمان نښه ده. ټولې خبرې موږ منو، خو د دې هر څه یو حد دی. حد نه منه وړي، حد نه چې وړو د کار دي وران. امام ابو حنیفه رحمه الله امام دی. ښه، زموږ په ملکونو کې د هغه سره څنګه محبت کوي؟ حد نه اوړي که نه اوړي؟ اوړي. څنګه په دې امت کې وایي صرف دی پوهېږي؟ دا اوس د حد نه اوړي دي که نه؟ نور هم شته. ښه، امام ابو حنیفه رحمه الله خضر علیه السلام راغلی دی او د هغه د قبر سره ناست شو. امام ابو حنیفه ګوره مړ دی، او خضر علیه السلام راغلی او د امام ابو حنیفه د قبر نه علم اغېستی. یو سړی چې الله په قرآن کې تذکره کړې د موسی علیه السلام سره ملاقاتونه شي، هغه راځي د امام ابو حنیفه قبر له هغه نه علم زده کوي؟ بیا موږ ته تاسو امام صاحب نه منئ؟ زموږ د دې خبرو سره نه لګي. موږ امام صاحب منو خو دا نه منو، هو رب الکعبه. که د امام صاحب وسوی که نو ما ورته دا قصه کړې چې ستا باره کې ډېسوي ته څه چې په دې خلکو یې صفت ورکول. د امام صاحب ته به هم د ټول نه غټ وابي وي چې دا موابي دی، دا ټول نه غټ وابي دی. د امام صاحب باندې هم دا نوم لګو. ها، امام صاحب سره محبت وکړه، خو د امام صاحب رای او قول د پیغمبر په حدیثونو مه مخکې کوه. دې به راولېږي، ته به ورته حدیث بیانې، دې به وي نه امام صاحب ویلي نه مذهب کې راغلي. دا اوس دېس کې غلو کول دي که نه دي؟ غلو کوم ځای ته ورسوو سړی؟ دېس ته ورسوو چې امتي راوچت کړو د پیغمبر درجې ته ورسوو. د صحابه کرامو نه غوره کې
ده سمره لوی نقصان ده. نیکانو خلقو سر محبت کوا خو غلوم کوا خوز ده بریلیان وی ده تصوف والا قبر پرس سکم دی او پیر پرس بابا پرس وی منگا جی پا شیخ عبدالقادر جیلانی مینیو نو شیخ عبدالقادر جیلانی سر مینہ کول ده اللہ در نظر پرده خو عبادت ده زکر جی شیخ عبدالقادر جیلانی رحمه اللہ سو مؤمن سڑا ہو دی امت پا علماء کی دے موحد ہو خو آئے دا غصر محبت کول دے دی چی تدل دا غوث عظم لقب ورکے دا غوث پاک لقب ورکے یا دا لویزوان لقب ورکے یا پا قبر والا درگاو دربار جوڑے یا ترا مدد شوے یا دا اللہ نو چھتے یا پیغمبر ترسے دا محبت دے که دشمنی دا دشمنی دا نوع الحمد لله دا نوح علیہ السلام قوم دکا بیماری پاوئی کوا خدا اگوی دا نیکان خلق جیدوی نمونا چا تیدی قرآن کیم ذکر رہا رہا نا خطا شکر عدد دی سیوی ود سواع یغوث یعوق و نصر دا نیکان خلق دا خلق چل داوشو چی دا نیکان مرشو او پا دی خلقو کی بیدینی رالا دنیا پی زورورشو دا اللہ نلریشو آخرت تیر شو نیو بلتے دوئے ویے دا دوی دی قبرونو لبزو نو لگا جذبہ برا بگرا پیداش شیطان تالا دا کم زین رازی دا اسو وردوی گورا شرک داریک نیرے شورو کڑے صرف سکو قبر لزو دا دوی دا قبرونو چی منگ وینو نو منگ کبا چوستی رایشی منگ کبا جذبہ رایشی سید رو نا شیطان و توی جدی قبرون لتوزی خود دوی دا خلق وز ختم شو دا پیڑی لار ختم شو نور رادو کشاران کورا مشاران چی کرے وکار غلطو کی کنا نو داگی زور گرے کشاران نموزی کشارانو تی شیطان سوی چی داد آل تبکلوس تاسو مشارانو تاسو مزیون دیسی کارو کئی دا دوی تصویران جوڑ کئی بوتان جوڑ کئی پا دی خپل عبادت خانه کی که دی نو دا شام بودا داری گوری و بس عبادت که بمجز برازی دوی دا حب دا حب دا حب دیر خوری خبر شوا بس قبرون لزو رازو پا مخاو ستڑی شوا کل لار شو کل نه خب دا با تیار بوتان دا نبراتی بس ناس بیو دی خلقو گوری دا بوتان رو بندگی ندکڑی نی دوی تا چیغی واری ایسو کو سری پی بوتان جوڑ کری دو یا خوو دیدی دا خلق ختم شو نور رالو نور جیرالو نی شیطان و تا دا وجورا ستاسو پلار نکا چیر دوی دا تصویران دلتا یا خوو دیدی دا گوره معمولی خلق ندی پلار نکا چیر خوو دیدی پلار نکا دا خبر بای جایلان رو دران لگی قرآن و حدیثو تا ختم که خو اثر بینک خو پلار نکا او بیا سید پلار نکا تاسو دیسی کارو کئی دا خلق اللہ تا وسیلہ کوئی سکوئی کنا دا دوی بندگی کوئی نانا دا وطنی دیوی دوی وسیلہ کوئی تاسو گنانگار خلقی دا نیکان خلق دی نو چی دا اللہ نسغواری یا اللہ دا مخیرہ کا دا پلانی دا برکت ایرہ کا تاسو گنانگاری تاسو گو اللہ تا نرسی دا قصہ شوروشو بیا دوی لارو بیا شیطان را گئی وی گورا چستاسو پلار نکا دوی تا پراتو او دے وسیلہ کول خود دوی کسی کمال لیکن نو چیل اللہ نگواری تاسو گنانگاری پتن یا اللہ موری کنوری اولیادو باللہ نو دا دوی نگواری بس دا دوی سر علاقی دا وطلالا بندگی دا دوی شروع شو خبر دا سنگ شتاٹا شو شیخ ہوئی رحمه اللہ وی نوح علیہ السلام کل رائے قوم تا چکر داگر قوم دا نیکانو پا بارکی سشورو کرا
غلو زیاتې شروع. ګوره د غلو د لاسه خبره کم ځای ته ورسېده، او یو بل ته به دا وي لا تذرن آلهتکم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا یغوث ویعوق ونسر. دلته علما یو فائدې ذکر کوي، وی دی آیت کې په دې خبره دلیل دی چې دا ټول په یو درجه کې نه وو. په دې ټولو کې غوره ودو، بیا سواع، بیا یغوث، بیا یعوق او بیا نسر. دلیل پرې څه دی؟ ولا تذرن ودا ولا لا راغلی مې پرېږدی، ولا سواع لا راغلی، ولا یغوث لا راغلی، ویعوق و نسر دلته لا نشته. مطلب دی چې د مشرانو عزت د کشرانو نه زیات کو. او دقی شانی هر زمانی مشرکان چې وګوري نو دوی د چا ته چې پراته دي او د چا سره چې اعتقاد دی او چا سره چې عقیده تړلی شوي ده، د ټولو د دوی په یو نظر نه ګوري، که نه په یو نظر ورته ګوري. بعض وی اقتاب دي، بعض اوتاد دي، بعض اغواث دي، او بعض څه دي او بعض څه دي، روان کارونه تقسیم شوي، ټول په یو درجه کې نه دي. نو سبحان الله په زرګونو کلونه شوي دي، که تاسو سوچ وکئ په زرګونو. نوح علیه السلام قوم ته وګوره، د هغوی عقیدې ته وګوره او نظریې ته، او زموږ د زمانې مشرک ته وګوره نظریه حقه ده. هغه هم د وی چې دا یو شان خو نه دي، دا مشران دوم یا ټول یو شان خو نه دي. دی چې باران راوړی، له ده سره د بچو سیستم دی، او ده سره د رزق پراخی، او دی بیماریانې، او دا تقسیم کړي، ټول یو شان خو نه دي. اوس دا قبرونه درګونو د پراته دي، د دوی نه تپوس وکړه آیا دا تا گنج بخش، دا تا گنج بخش کوم ځای کې دی؟ لاهور کې. دا تا گنج بخش، او بیا یې وړي کوونته کې درګاه او دربار ذکر کا، دا یو شان دي؟ نه دي یو شان. وایي د هغه سره اختیارات ډېر دي او دی کشر دي. دغه شان هغه هم دا نه وي چې دا نیکان ټول هغوی یو شي درجه کې نه وو، د بوتان نیکانو به یې شکر جوړ کړي، دا داسې مرتبې وي. دا هغوی دا خبره چې ما قبر ټول وکړه دا بې دلیل نه ده. دا امام بخاري رحم الله دا روایت راوړی دی، د عبدالله بن عباس نه هغه دا تفسیر کړی، خو هغه پکې یو ناشنا خبره کړې د ذهن ته مې اوس راغله. وایي د دې بوتانو بندګي کله وشوه؟ وتنسخ العلم، چې کله علم ختم شو، چې کله څه ختم شو، چې علم ختم شو نو د بوتانو بندګي وشو. دې کې یو عظیمه فایده زموږ لپاره ده چې کله علم د قران او حدیث نو نو داسې جهالتونو کې به خلک پرېوسي. چې علم د قران او د حدیث نه وي کنه، نو بیا به شرکیات، خزعبلات، بدعات، خرافات، درګاونه، دربارونه، تاویزونه، کوډګر، هر څه به ډېر شي، ځکه چې هلته علم نشته، خلکو ته حقیقت نه دی معلوم. نو کوشش دا کوي چې علم وکړي، په قرآن او حدیث باندې ځان پوه کړي او ځان د هغې نه خبر کړي. په دې باندې به اکتفا وکړو که زموږ نه وخت په هغه نصیحت کې ولګېدو. خو چې ته اوس ته یاد یې چې خبره به کوم ځای باندې ختمه شوه، خبره به کوم ځای باندې ختمه شوه؟ نوح علیه السلام اولنی پیغمبر دی چې د ځمکې ته رالیږلی شوی دی، او ال راولیږلی شو چې کله د هغه قوم غلو وکړه د نیکانو خلکو په باره کې، د نیکان څوک و د هغوی نومونه ذکر شو، په څه طریقې سره د هغوی بندګي شروع شوه دا هم ذکر شوه، ولې دا هم ذکر شوه. په دې باندې خبره ودرېده. انشاءالله روان درس کې به خبره دې ځینې مخکې بوزو. الله سبحانه وتعالی دې مونږ د مرګ پورې په توحید باندې قایم او دایم لري. الله سبحانه وتعالى دي منغا دا شركنا دا بدعاتنا دا خرافاتنا دا قناوننا دي الله منغا لري ساتي، او الله دي منغا مرق با اوخ كراولي جي كلا الله زمنغا رازي، او الله دي منغا مرق با اوخ كراولي جي منغا بتوحيد و بسنته باندي مزبوطيو. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.